راجوندې شه باچا خانه بیا راجوندې شه باچا خانه چې د خوارانو په سر راکا ګلاسونه په دې ټپه باندې خپل مرګري محمد ګل منصور له بلنه ورکوم چې راشي او تاسو په خپل کلام باندې نمانځي. په دې کې څوک دی چې زما د سوال جواب براکي؟ په دې کې څوک دی چې زما د سوال جواب براکي؟ دیو به په کوم دلیل زما مات شوی زړه جوړوي؟ او د دې مندر په دې خو خیر دی زه جماعت به جوړ کی، د دې مندر په دې خو خیر دی زه جماعت به جوړ کی، خدا جماعت چې ورانوي دلته به څه جوړوي؟ د دې سړی نه یاره وکه یو دی وپېژنې، د دې سړی نه یاره وکه یو دی وپېژنې، دا چې زموږ مینځ کې په شانتې د ماشوم ولاړ دی، د دې سړی نه یاره وکه یو دی وپېژنې، دا چې زموږ مینځ کې په شان لکه ماشوم ولاړ وي، او زما دښمن دومره چالاک دی چې به مړ بهم کي، د جنازې په وړمبي سب کې به هم ولاړ وي. د دې سړی نه یاره وکه یو دی وپېژنې، دا چې زموږ مینځ کې په شان لکه ماشوم ولاړ وي، او زما دښمن دومره چالاک دی چې به مړ بهم کي، د جنازې په وړمبي سب کې به هم ولاړ وي. او دا یو نظم وړاندې کوم چې دا څنګ به په کابل، دا څنګ به په کابل اور لګې د کسو کې وې، دا څنګ به خبر بڑا مړکې د کسو کې وې، پختون بدا سی ولے مڑکی دک سوکی وے، نو رب درد بے سارشو، رب درد بے سارشو، درمان ورلا پکار دے اس باڑ پختانے، باچا خان ورلا پکار دے اس باڑ پختانے، نو رب درد بے سارشو، درمان ورلا داو گورا پگرونو کے نختر پہنچے دوشو، خدای خیر دکلے چنارو نہ پلوے دوشو، داو گورا پگرونو کے نختر پہنچے دوشو، خدای خیر دکلے چنارو نہ پلوے دوشو، داو لبا خارو ناورانے دکسو کیوے، پختن بدا سی ولے مڑکے دک سوکی وے، نور دا اور مڑکول واڑی باران ورلا پکار دے اس واڑی پختانے، بادشاہ خان ورلا پکار دے. نہم ستا پمین پوہا، ہم زمان پمینا پوها، د باورا پمینا پوها، نو هم ستا پمینا پوها، هم زما پمینا پوها، د ګل پمینا پوها، د باورا پمینا پوها، نو سپرلې بدا سی ولې ستنې د کسو کې وې، پختون بدا سی ولې مړکې د کسو کې وې، نو پختون بدا سے ولے مڑکے تک سو کے وے، نو ہم حاغد گولنو قدر دانور لا پکار دے اس وال پختانے، بادشاہ خان ورلا پکار دے اس وال پختانے، بادشاہ خان ورلا پکار دے. نو دا وقت یو لے پسڑاند شو پہ بایو ملنگ، درویش سڑی پسڑاند شو دا وقت یو لیوانی پسڑاند شو پہ بایو ملنگ، درویش سڑی پسڑاند شو، نکاروان بزم ولے ورکی دکسو کیوے، پختن بدا سے ولے
مړکې د کسو کې وې نو خدای او سالار سچا افغان ورلا پکار دے اوس واړې پښتانه نو خدای او سالار سچا افغان ورلا پکار دے اوس واړې پښتانه بچا خان ورلا پکار دے مزمن سرا با خلکو دخمنه والے کولا عمل سرا من بدمرا بے خوندی والے کولا نو من سرا من بدمرا بے خوندی والے کولا جانان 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 بپخے مو کے زندگی والے کولا نو داولے بے سر سر تورے تکسو کی وے پختن بدا سی ولے مڑکے تک سوکے نو سادر ورلا پکھار دے او پیزوان ورلا پکھار دے اس واڑ پختانے بادشاہ خان ورلا پکھار دے اس واڑ پختانے نو دا سنگ با پکھاول اور لگے تک سوکے وے داولے پہ خور بڑھنگے تک سوکے وے پختن بدا سے ولے مڑکے تک سوکے وے پختن بدا سے ولے مڑکے تک سوکے وے دیر مننا داو خاغلے محمد گل منصور دا محمد گل منصور نے پسو خپل خوب او ګران ملګري خاغلی ممتاز برګزایلا په دې شعرونو باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان مونږ بی هنر پښتنو سره بلا شهیدان او په میدان ما جنگوي مال شاباسی را کوي په میدان ما جنگوي مال شاباسي را کوي خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري ممتاز برګزای له بلنه ورکوم چې راشي او خپل نظم وروي ډېر ښه شاعر دی خوږ ته کېدی ډېر خو او ډېر مقبول نظم دی ټولو راغلو مېلمنو